چې د باجوړ دغه واقعې زمونږ د شونډو نه مسکا واخیسته، زمونږ بیا مخونه یې غمجن کړل، زمونږ د زړونو خوشحالي یې په غمو کې ډوبه کړله. خو زه دې قاتلانو ته وایم چې تاسو زمونږ د ملګرو د یو وړوکي ملګري هم همت او حوصله ماته نه کړه. ای منافقه، ای منافق اعظمه، په توره ږیره راغلی وي او ږیره دې سپینه کړه او خپې دې په قبر کې دي او بیا هم منافقت کوي. موږ به نورې قربانۍ ورکوو، زموږ حوصله نوره بلنده شوه. خپل هغه پلنسټي زامن دې راوله که نه، ته خو د پښتنو په زامنو باندې د پښتنو په بچو باندې زموږ حوصله بلنده شوه. ستا خو پکې د کور یو سپی، د کور یو زناور پکې ازار نه شو، خو بس زموږ حوصله نوره بلنده شوه. په باجوړ کې بیا د مخکې دماغه شوې وه، یو 2 کاله مخکې د 2 خویندو یو ورور پکې ملیانې خرڅولې، اوبۍ خرڅولې، هغه پکې شهید شو. هغه بل زلفان یې ترور وي، ځان درته لوګی کم که جهان درته لوګی کم. دا جهان مو د پلار دی، دا بچي مو د پلار دی چې حوصلې له نورې بلندوئ. خپل بچي خپل هغه پلان سټ او تالي سټ یې راوله که نه، هغه د خنزیرانو په شانتې سټونه یې پلان کړي، خپل بچي راوله. د خپل بچي دا نوک سروینه چې دا پته درته ولګي چې حوصله څه ته وایي. په پردو بچو باندې حوصلې بلندی، د لګانو قبر دی په خپې دی په قبر کې دی او په سپینه ږیره باندې منافقت کوي، دروغ وایي. ډېر غټ منافق او لوی منافق اعظم یې په پردو بچو باندې سیاست کوي. انشاءالله که تا زموږ نه د جنت بوی ولید که نه، نو دا ږیره به زه ستا په دې امتیازو باندې خریم. الله دې نیست نابود کوه، الله دې نور وشرموه. تاسو د پښتنو د سر قاتلان یې، 23 پندیار ولی، ایمل میلو، اچکزی، الیمین ګنډاپور، تاسو د ټولې د خدای بیخ بنیاد وباسئ، لکه د پښتنو مو چې بیخ او بنیاد وباسه. د سر سړی د پښتنو نه وژني او دا پلنسټي او دا تالیسټي او دا خنزیران وایي زموږ حوصلې بلندې شوې. په پردو بچو باندې حوصلې بلندوئ. خپل بچي راوله که نه، هغه پلنسټي راوله